بسم الله الرحمن الرحیم. خراغلاس وایم ټول ملګرو ته. ملګرو د سم مخینه لیکچر کې مونږ خبرې وکړې په بریک او کانټینیو سټیټمنټ باندې. هغه می एग्जांपल اډ کړی. اوس راځو گو ټو سټیټمنټ ته چې دا څنګه استعمالېږي او څو برخو شوی په دا خبرې کو. زبر شمه ترازو گو ټو چې ګوټ سټیټمنټ خپل چشته ولیکيږي. It is used for transferring the control from one place to another place. دا موږ ته د دې لپاره استعمالېږي چې یو کنټرول له یو ځای څخه بل ځای ته موږ یعنی د پروګرام کنټرول موږ له یو ځای څخه غواړو چې بل ځای ته لاړ شي موږ د چینه ګټه اخلو د گو ټو سټیټمنټ نه ګټه اخلو. دلته ویل دي we should avoid go to. وی ولې موږ د گو ټو نه ډډه کوو صرف نظر کې دی ولې علت څه دی. It is used rarely because it makes programming confusing, less readable and complex. د دې لپاره چې دا موږ سره پروګرام چې دی ډېر چې کې کنفیوز کوي ګډوډ کوي او less readable او بل موږ سره چې وي کمپلیکس وي ډېر مشکل وي یعنی د ګو ټو استعمال لږ مشکل دی او سړی نشي کولی چې په اسانۍ سره هغه یاد کړي په اسانۍ سره هغه څه کېږي نه زده کېږي لږ چې دی مشکل دی او سړی کنفیوز کوي. وی کله چې when it is used it is difficult to trace the flow of control, hence program testing and debugging is difficult. کله چې دا استعمال کړو د پروګرام کنټرول فلو اف کنټرول چې دا موږ سره مشکل کېږي نو د دې د خاطر موږ د پروګرام ټیسټینګ او ډیبګینګ موږ سره چې دی مشکل دی یعنی د گو ټو په استعمال سره د پروګرام ټیسټینګ او ډیبګینګ موږ سره چې دی مشکل وي موږ دې سره د پروګرام هغه فلو اف کنټرول موږ ټریس کولی نه شو چې دی مشکل کېږي موږ سره. راځو موږ سره گو ټو سټیټمنټ په دوه برخو ویشل شوی دی. یو ته فارورډ جمپ وایي او بل ته بیکورډ جمپ وایي. اوس یې فارورډ جمپ څنګه استعمالېږي پته کې څنګه کېږي. لومړی راځو موږ گو ټو خپله لیکو گو ټو صحیح ده کیورډ لیکو ورسره راځو دلته نوم ورکوو چې تاسو کوم یو نوم ورکوئ هغه ستاسې خوښه ده ایکس واي زیډ ورکوئ اے بي سی هر څه چې وي خو چې کیورډ نه وي. د کیورډ نه علاوه هم کولی شو هر نوم ورکړو. بیا به سټیټمنټ موږ ورکړي بیا به شو لیبل همدغه کوم چې موږ گو ټو سره ورکړی دا به شي کوم ته ډیفاین کوو ورته او سټیټمنټ به ولیکو یعنی له بر نه لاندې موږ ته راځي چې فارورډ جمپ شولو د بر نه لاندې جمپ کوي سمه ده. بل موږ سره د بیکورډ جمپ چې دا څنګه استعمالېږي او له موږ څه کوو کوم نوم چې موږ ورکړی هغه بل ډیفاین کوو سټیټمنټ ورسره لیکل کېږي لاندې به راشو بیا چې کوو گو ټو کوو چې د دې گو ټو چې کار شو د دې نه موږ ته راشه بره بیکورډ شولو مخکې تللی هغې نه راشه وروسته موږ یې څه کوي گو ټو لیبل ته ورشه لیبل اول موږ ډیفاین کړی دی نو دا څه شو بیکورډ جمپ دی سمه ده. نو زه راځم اګزامپل هلو تر څو تاسو لا ښه پوه شئ را به شو ډیف ته په ډیف کې یو اګزامپل وکړو راشم سورس فایل نیو دلته به راشو فرنټیف هلو دا یو بل زه راځم دلته ورته چې گو ټو هر نوم چې ورکوئ تاسې زه L1 ورکوم دلته L1 ورکوئ ایکس واي زیډ ورکوئ ستاسې خوښه چې هر نوم ورکوئ ته به چې ورکو ایکس واي زیډ به ورکو او د سره به چې کې اخر کې سیمی کالون ورکوئ. زه به راشم اوس پرنټف ته به چې ورته ویو چې سی پروګرامینګ سمه ده. دلته بیا چې کوئ هغه نوم چې کوم تاسو گو ټو سره ورکړی وي هغه چې کوئ دلته لیبل نوم چې دی زمونږ ایکس واي زیډ دی نو زه راځم وبخئ ایکس واي زیډ را به شو دلته اوس ایکس واي زیډ خو د سره به چې کوو کالن دا دوه نقطې چې ښکاري دا به ورکوئ تاسې سره خوا کې اوس چې شی کوم زه پرنټف صافی پشتو ټیک
دا اوس څنګه کار کوي موږ سره ګورئ تاسې دا زموږ د ګوټو نمبر دی پاس دی دا به څه شی کېږي ما سره آوټپوټ به دې څه شی وي هیلو دا ما ته څه شی کوي هیلو پرنټ کوي بیا به راشي ګوټو ته دلته به چیک کوي دا د دې منځ کې تاسو ګورئ ما یو بله جمله ورکوي سی پروګرامینګ او ورسره ګوټو کې موږ ویل چې ایکس واي زیډ دیز ته لاړ شه دا ما سره کوم ځای کې پروت دی ایکس واي زیډ دلته به دا راشي او ما سره به څه شی پرنټ کړي دا پرنټ کړي صافي پښتو ټیک د شی مثلا په نظر وکړي د سی پروګرامینګ دا ما سره چې دا ما سره نه پرنټ کوي راځو دا رن کوو دا به کمپایل رن کوو دا نوم ورکوم ګوټو دا راشم دلته به دا نیو لاین کې واخلم دا وګورئ تاسې هیلو او صافي پښتو ټیک دا څنګه وګورئ تاسې ما ورته ورکړی چې پرنټ هیلو نو هیلو ما سره پرنټ شو بیا راځي دلته د چې د موږ سره فارورډ جمپ دی ګوټو کې چې ما سره چې را کړی ما ته هغه پرنټ کا دا څه کوي د ګوټو ما نوم ورکړی دا دلته راځي دا ایکس واي زیډ ګوري چې په دې کې څه شوي ما سره څه کوي هغه پرنټ کوي د دې منځنۍ سی پروګرامینګ نه څه کوي موږ سره صرف نظر کوي سی پروګرامینګ موږ سره څه کوي نه پرنټ کوي او دې ځین څه کوي دا فارورډ جمپ کې دلته راځي او په دې کې چې موږ سره وي هغه چې موږ سره پرنټ کوي همداسې نور اگزامپل هم که تاسو کارو کې په فارورډ جمپ کې ډېر اسانه دی زه به لازم اوس بیکورډ جمپ چې بیکورډ جمپ موږ سره څنګه استعمالیږي په دې خبرې کوو په دې کې اول لیبل ورکوي لیبل نه وروسته بیا به چې ګو ټو لیبل نو لیبل ته لاړ شه موږ سره به څه کوي اول به سټیټمنټ ورکوو نو زه به راشم ډیف ته په دې کې به څه وکړو په دې کې به څه اگزامپل ورکړو چې لکه موږ ورته وایو ضربي زباني چې هر عدد موږ ورکړو موږ ته باید پوره ضربي زباني هغه راکړي تر لس پورې هغه لاړ شي چې هر عدد وي یو ضربې دوه کېږي همدغسې هر یو چې کوم موږ سره وي نو هغه ضربي زباني موږ ته راکوي د څه نه ګټه اخلو موږ د بیکورډ جمپ نه ګټه اخلو چې بیکورډ جمپ کې موږ هغه څنګه جوړولی شو زه به راشم دلته انټ نمبر به واخلم یو به نمبر واخلو او بل به سره څه واخلو آی چې آی مساوي کېږي څه سره یو سره سمه ده بیل هماغه سره چې تاسو راشي لاندې انټ لکه دلته بر زه نه غواړم زه غواړم چې لاندې راشي نو دلته څه کوم انټ آی مساوي کېږي څه سره یو سره ورته جمله ورکوو چې فرنټف enter number whose table you want to print دا ورته موږ میسج ورکوو لکه چې موږ نه پوښتنه وکړو چې یو enter number whose table you want to print داسې یو نمبر تاسو ورکړئ چې هغې ټیبل تاسو غواړئ نو هغې چې نمبر تاسو انټر کړئ زه به راشم دلته چې ورته وکړو scanf person d number اوس به راشو موږ ورته چې بیکورډ جمپ دی نو ټیبل هر نوم چې تاسو ورکوئ نو ټیبل زموږ په کار دی ټیبل دغه کوو او ضرب زباني دغه نو زه چې ټیبل ورکوم ټیبل سمه ده اوس به راشو دلته چې printf دلته څه کوو موږ سره اول نمبر یې وي که نه لکه زه اول د نمبر دپاره نو نمبر ور څه کوو پرسنټ ډي موږ اول نمبر دی هلته بیا ضرب د ضرب علامه ورکوو ایکس به ورکو سمه ده بیا چې پرسنټ ډي لکه یو ضرب دی دوه دا مساوي کېږي کوم عدد چې موږ سره وي هغه څه کوي پرسنټ ډي هغه هم موږ سره انټیجر دی نو څه کوو پرسنټ ډي ورکوو ورته
به راش دا بچی کو چې هر یو موږ سره نیو لین تراشي بیک سلش ان سم ده دلته اوس راشي کما دې کې موږ سره چې ده زموږ یو نمبر ده نمبر لپاره موږ چې ورکو دا پرسنټ دی ورکو سم ده نمبر سره سره موږ چې ده بل آی ده د آی لپاره ما دا ورکړو دلته چې کو وای پرسنټ د آی لپاره ما چې کو آی دلته راغی دا بل دا پاتې ده دا پرسنټ موږ سره پر ورکړو چې کله دواړه ضرب شي نو ما د چې نمبر راغی کنه نو چې وګورئ نمبر ضرب دی آی ګوري دا نمبر د پرسنټیج دی لپاره شولا لمړه نه به دا آی د لپاره چې شولا دا شولا به نمبر ضرب آی کومه د چې ما سره سره راځي هغه چې دلته راځي لکه یو مالته ورکړو ضرب دی دوا مساوي کې شو څو سره دوا سره نو نمبر ما سره یو ضرب دوا ته راځي لاسه نو سره راځم لاندې ورته چې هم دې یو مخکې لاړ شي آی پلس پلس سمه ده اوس چې کو کنډیشن ورکو چې سو مدد پورې د لاړ شي اف آی کوچنی او مساوي سو لس پورې موږ کار دی ایشو که 2000 لس شل یا نمبر موږ ورکړی وي لس ضرب 2 سوره دی شل زه راځم اوس چې کو تر دې دا وشو اوس چې ورته یو چې ګوټو لاړ شه چیرته هغه چې ټیبل چې کوم ورکړی هغه راوله دلته چې سیمیکولن دا موږ سره چې دی بیکورډ جمپ راوښ دا ورن کوس لورته انټر نمبر whose table you want to print نو زه چې غواړم د دریو ټیبل غواړم ما سره چې کی 3 ضرب یو تاسو ګورئ نمبر لپاره موږ ول ورکړو کنه دغه نمبر چې کوم تاسو ښکاري دا نمبر دې لپاره موږ چې پرسنټ دیو نمبر لپاره ټول موږ چې نمبر چې موږ ورکړو د ټیبل غواړو ټول ته چې راځي بیا ور سره چې کی د آی کې موږ سره یو دی آی پلس پلس آی یو مخکې زی لس پور راغی او نمبر ضرب آی د نمبر چې موږ ورکړی 3 ضرب یو 3 راځي هلته چې 3 2 شي هغه یو چې د 2 شو نو 3 ضرب 2 شپږ مګر آی 3 کېږي 3 ضرب 3 نه دلته راځو بیا رن کوو بل نمبر کوم زه لس اچھا د لسو ضرب زه باندې موږ راکړه که چې ته راشو دلته دغه کنډیشن موږ جي کو 15 پورې کو نو بیا موږ سره چې کې 15 پورې ځي چې کوم دوه ورکوم دلته چې 15 پورې نو تاسو خو تاسو پورې کنډیشن ورکولای شئ نو دا د ګوټو کار چې فارورډ جمپ او بیکورډ جمپ دواړه کې موږ استعمال کړو دا کې خبرې وکړې پاینده چې موږ ان شاء الله په نوې ټاپک چې اره ده پاګه خبرې کوو پاګه بحث کوو